اللہ تعالیٰ فرمائی، اے انسانا یوستا خوخدا او یو زما خوخدا، کته مخالف شوی زما د خوخی نو زبتا ستړ اکڑم پا حغی کی کم چستا خوخدا، بیا بکی گی آغا کم چ زما خوخدا، او کتا والکڑو زان حغیتا کم چې زما خوخه ده، نو زه به وبخم تا ته هغه کم چې ستا خوخه ده. ای انسانه، ته ولې غم کوې؟ ته د څه شي پر یاد کوې؟ ستا خپل دی څه د څه چې ته غم کوې؟ ستا خپل و څه د څه د ورکېدو چې ته غم کوې؟ چې څه هم در سره دی هم د دې ځای دی، او چې څه هم در کړی شوي ما در کړی، نو بیا تا د څه غم تنګوي؟ ته چې کله دنیا ته راغلی وې نو خالی لاس وې، او چې کله به د دنیا نه ځې نو هم به خالی لاس یې، نو بیا غم د څه خبرې؟ ته د خاورې نه جوړ شوی وې او هم خاورو سره به خاورې شي.